صوت الكولا ليلا لك ليلا ما نادر على قبلة دارة تويا تازا ما دايرون نسيش هجور كري أغنى ميت لا جول كري دي وتم دا سلي زويني نتيجة باشي بس هذا قولا لا خذ ما درونا نتيجة جول كا تين غلقان مقرو جمع لك ليوان تلازنا نتولو أي بيا لا لا تويا تسيني خيمة داري رانا سجور كسادا قولا دا سنيز بيزو بكدا وز بيلا دا سنيز بيزو مهي اي جلا دا اي بيزان تلا دقا جان تغيك يوتا او دق والي قسم بقضيتش والي استنا خل جولو ماو دا سمي سادا قولا ما نغو سمساري جول ككنا واي واي وز بمخوخ جمخا مهم چرتا سوک خیراتم نکی کنه ده ظالم چرگان دی داخل قسم دی که سوک خیرات دو مکلی او نو علی قرانگو دا خو جنه را روانه دا اولی را زیاده هشته دا اوکا پخوانی لیلا مجنون قصه که ارگه دی بیختو که وطلا شوا خیزان وطلا پیس دا پاس کن السلام علیکم ملک سیب ملک سیب یکا چه پی جنیمی وعلیکم سلام یا جینه هره تو وای ډیره زیاته خشته تا ته چا ویلی چې زما لکې ما وې زه تا نه پیژنم ملک سیب سترګې دې بدلې کړې ته خو زما دا مخ کار کا زازغر مازغر نه خو ګونګټو خاطې دو او کنه ملک سیب او دا چې دې دا یو پی دې یو پی دې نه چیلې جوړ شې وې دا سمه او ما نه جوړ جوړ شې وې دې اس قابل شو دې ایوب جوړ زما په خیال پوسکی وا جوړ او کنه دې خو می په ازه کې په شرمونو شرمې پوسکا مارا پوسکی ما جو ملک سیب دې ها راته وایا اصغر بنیادم دا خال دې چا کړې دې چا دا داسې چلو چې ساده ګل لا روانو او ما وسره بدماشي وکړه چې بدما شي مې وسره وګړه نو لوټه وسري ولاس به دې سي ورخته کو او دا چل به کو نو اقشی برانه جوړ شو نو ما نه اجلا جوړ شو ګمان دې آرامي ګمان دې آرامي زما یقین په یقین کې بدل شو اسنګا هغه داسې چې دا جادو والا لوټه د لوټه وای ملک سے بلا در سره خوکا ها ما په کتاب کې د اول کلاس په کتاب کې د جادو لوټه لیدلې و ایوبیا چغې واخده دې به خو باس بیا دې څه واچولا تاسو حساب درازا ساده ګل په سيزو وای ملک سے بل را سړی خو کا چې زم زم شو د ایوبیم زم شي دونه پوسکې واچولې چې نن زاري وته کو سې درازا پیپر وته واچو سې سې ملک سے دتل زامنو اله د سلی بچی شو کړ دا ولې دا لوټه خو لپیږي ټولا لوټه ولې یا ساده ګل د ظالما تا خو په ما باندې هغه جز نا جز کارونه وکړل چې مال دې زن کدن که زن کدن دا سمې نو دا به څه چل کیږي اوس اوس به دا کیږي چې زه به د وینو الټه کوم امرم با نو تا به مل کیږي یا زما نو دې یا ساده ګلا ساده ګلا دا تاسو چلکړی د تر دې زامنو سره هغه ما شوم نه دی وګوره مړ چې لو پی جوړ کړی دی بل نه دی جلا جوړ کړی دی وای ملک چې نو ته هم لګیږي زم چې دا نه دی دا سوې او کنه ساده ګلا دا ما نه څه چې جوړ کړی خدای دې جوړه تا وګوره ما سم کار ته څه سو کوم زه تا کو کمال دی لوټه کې نو لوټه هم لګیږي ته هم داشي وای